بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو او د شمشاد راډیو قدرمنو اوریدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د نبوي سیرت نننه درس هم د غزوة بن المصطلق یا د غزوة المريسيع، چې دا غزا د دې غزا په اړه په پخواني درس کې مونږ تاسو ته معلومات وړاندې کړل. د دې غزا څخه د هغه درسونه او پندونه او عبرتونه چې د دې غزا نه مونږ اخلو او استنباط کوو، د دې په اړه درته معلومات وړاندې کوو. په مجموع کې تقریبا 12 درسونه او 12 عبرتونه د دې غزا نه مونږ اخیستي دي، چې هغه لومړنی درس چې دی، لومړنی پند او عبرت دا دی، یعنی معلومات د دې نه چې استنباط مونږ کوو، هغه جواز الإغارة على من بلغتهم دعوة الإسلام دون إنذار مثل ما حدث في غزوة بني المصطلق أو غزوة المريسيع. نو دلتا علماء کرام وی چی یعنی چاته چی د اسلام دعوت رسیدلی او بیا هغه یعنی مخکې د اسلام دعوت هغه ته ورکړ شوی دی، رسیدلی دی، او هغه خبر دی چې دلته پیغمبر راغلی، او بیا یعنی هلته هغه خبر دی چې دلته د اسلام دعوت ورته ورسېدلی دی، خو بیا هم هغه قبول کړی نه دی. نو بیا په دې باندې چې مسلمانان کومه حمله وروړي او هغه مخکې نه خبر هم ورته نه ورکوي او یو ناڅاپي هغه باندې حمله وروړي، نو د دې جواز شته. لکه څنګه چې د بن المصطلق یا د مصطلقیانو سره واقع شو په غزوة المريسيع او غزوة بن المصطلق کې، دوی ته د اسلام دعوت رسېدلی خو لیکن دوی اسلام نو قبول کړی، او بیا هماغسې بالاخره دوی د مسلمانانو په ضد باندې بیا تجمعات شروع کړل، او د اسلامي لښکر د اسلام د اسلامي پایتخت مدینه منورې په ضد باندې، عاصمة الاسلام د اسلام پایتخت باندې د حملې تابع نیوله. نو په دې خاطر دوی باندې حمله کول د دې جواز درلوده، یعنی چې دا یعنی مخکې نه چاته خبر ورم کړل شي چې دغسې قصه ده، او هغوی بیا قبوله نه کړي، هغې هغه ستا د مشر خبره قبوله نه کړي، بیا که هغې لښکر ورپسې ورواستولو نو او خلک ورپسې ورواستول نو بیا کوم یعنی دا کوم ګناه نه لري. دویمه خبره دا ده، دویم پند او عبرت دا دی چې وجود المنافقین فی الصف الاسلامی كانت محنتا وابتلاء وتصفیه واثاره الفتن بین المسلمین ديدنهم من قديم الزمان مثل ما حدث في معظم الغزوات وخاصة في غزوة بني المصطلق. چه د منافقینو موجودیت چې دی دا په پخوانیو غزاګانو کې موږ سره تیر شوی دی، په پخوانیو غزاګانو کې د منافقینو کردار چې و دا یو محنه وه، یو فتنه وه، د مسلمانانو په صفونو کې، د مسلمانانو په صف کې دا یو لویه فتنه وه، یو لویه ابتلا وه، لوی ازمایښت و ازمونو چې دا مسلمانانو ته الله تعالی دا منافقین پیدا کړي وو، او د دوی دائما به لانجې او جنجالونه به را پیدا کول. علما کرام وایي چې و اثاره الفتن بین المسلمین دیدنهم من قدیم الزمان، وایي چې د مسلمانانو ترمنځ فتنې راپارول، لانجې او شخړې پیدا کول دا د دوی پخوانی دا عادت و، د دوی کار هم دا و چې دا به د مسلمانانو ترمنځ به لانجې پیدا کولی. د بن المصطلق په غزا کې د مسلمانانو سره یو څو منافقین وتلي وو، او هغوی به پخوانیو غزواتو کې به نه وتل. دلته فقط ورته دا معلومه شوه چې یو څه ځای نږدې دی او غنیمتونه به هم لاسته راشي، هغوی چې لاړل هلته په لانجه واوښتل او لوی جنجال جوړ کړل منافقینو د مريسيع د چینې سره. هلته د دوه خلکو ترمنځ لانجه جوړه کړه چې یو نفر غږ کو چې یو مهاجرینو راشئ، او بل ویلې چې انصارو راشئ، او بالاخره د دې نه بد استفاده وکړه او ډېر بدې خبرې وکړلې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په شان کې. او عبدالله ابن ابی ابن سلول وی ویلې چې لیخرجن الاعز منها الاذل، چې مدینې منورې ته لاړ شو بیا به زه دې خلکو سره ګورم، او دې سره به دې مهاجرینو سره به زه ګورم. او دا ذلیل خلک چې مهاجرین د ده په نظر باندې، استغفر الله، د ده په نظر باندې دا مهاجرین ډیر ذلیل خلک وویل، دا به زه وباسم د مدینې منورې نه. خو لیکن دا به په وروسته راځي چې دا یعنی دا ډیر لوی سبب یا ډیر لوی د خلاف او د اختلافاتو یو لوی بروزی نږدې کړی و چې اختلافات پیدا شي د مسلمانانو ترمنځ. لیکن الله وقع شرها،
الله تعالی مسلمانان د دې د شر نه په امان کې وساتل. درین درس چې و هغه الابتعاد عن التعصبات القوميه والمذهبيه والحفاظ على السمعه الاسلاميه والوحده الوطنيه. دا دریمه خبره ده، دریم درس او پند دا دی چې د قومي او مذهبي تعصباتو نه ځان لرې کول پکار دي. بعضې خلک مذهبي تعصباتو نه مطلب دا نه ده چې یعنی مذهب مه منئ بیخي، خدای ناخواسته داسې نه ویمه چې څوک دا معنا وانخلي چې یعنی مذهب اصلا نشته دی او د مذهب دپاره باید سړی ده، خو زه دا وایمه چې د مذهب دپاره یعنی بل چاته مجرم او بل چاته مشرک ویل چې موږ چاته یو چې زه حنفي یمه او ته حنبلي یا ته شافعي او دا چې دی مالکي دی او یا جعفري مذهب دی حتی، نو دا مذاهب دي، دا زمونږ په اسلامي نړۍ کې خپاره مذاهب دي او امامان ډېر امامانو مخکې پخوا د یولسو امامانو مذهبونه راغلي دي چې بیا هغې نه دا څلور د اهل سنت والجماعه مذاهب مشهور شوي دي او امام جعفر صادق رحمت الله علیه هغه به شهرت پیدا کړی دی او مذهب جعفری دی چې په افغانستان کې اتباع لري. نو د مذهب دپاره بیا چې د خلکو باندې تهمتونه لګول دا صحیح خبره نه ده. بعضې خلک نور چې هغې په مذهب باندې مقید ځان نه بولي او هغه راشي خلکو ته بعضو خلکو ته وایي چې ته دا نه کې او دې باندې چې دی ته مجرمې دی دا نه کې په دې باندې ته مشرک یې دا نه کې په دې باندې داسې دا خبرې د دې خبرو نه ځان لرې ساتل پکار دي. په هغه زمانه کې چې و چې کله معلومه شوه چې عبدالله ابن ابی ابن سلول په بن المستلق غزا کې کله چې دا فتنه پیدا کړه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم او مهاجرینو ته یې اخطارونه ورکړل، نو په دې وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سیدنا عمر ورته وویل چې دا به مړ کړو، دا سړی به مړ کړو. هغې ورته وویل چې فکیف عمرو اذا تحدث الناس ان محمدا یقتل اصحابه، چې دا خلک به بیا څه وایي راپسې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې اے عمره، خلق بره پسې بیا څه وایي چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپل ملګري وژني، خپل ملګري ترور کوي، دا د خلکو خبرې بیا زه نه شم زغملی. نو دلته وګورئ چې دا څومره د دې اسلامي امت او د مدینې منورې د خپل هغه صنعا او حیثیت ته څومره نبی کریم صلی الله علیه وسلم متوجه شوی دی چې دا باید دا پاتې نه شي، دا دغه نه شي. بیا دلته بله خبره وایي چې وایي دې کې څومره فرق دی. دلته وایي چې په همدې خاطر باندې ابو سفیان چې د هرقل پاچا ته ویلي، د روم پاچا ته ویلي، هغې ته ویلي چې لم ارا، ورته ویلي چې ما چې دی په عمر کې داسې څوک نه دی لیدلی لکه کحب اصحاب محمد محمدا علیه الصلاة والسلام. وایي چې ما داسې خلک په دنیا کې څوک نه دی لیدلي، زه سپینګیری سړی یم خو ما داسې نه دی لیدلي چې لکه د محمد صلی الله علیه وسلم اصحاب او ملګري چې دي چې د ده سره څومره مینه لري، دا مینه ما په تاریخ کې هم نه ده لیدلې. نو همدلته د دې نه جوتیږي، د دې نه معلومیږي دلته موږ ته، او هغه دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حتی هغه سړی چې اسلام یې سم قبول کړی هم نه دی او منافق دی، د هغې خیال هم ساتي، وایي چې نه تا بیا زما په ملګرو کې حسابیږي. بیا به خلک وایي چې دا خپل ملګری وژلی. نو دلته یعنی دا دا بیا به خلک راپسې وایي دا ډنډوري کوي. نو په دې خاطر باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلي چې باید خپل اسلامي وحدت ملي وحدت وساتو. او موږ په افغانستان کې ولې خپل ملي وحدت نه شو ساتلی؟ موږ افغانستان هم اسلامي هیواد دی، دلته ډېر قومونه دي، دلته ډېر مذاهب دي، دلته خلک دي، مختلف نظریات لري، څوک وایي زه دا یمه، څوک وایي زه دا یمه، څوک وایي زه دا یم، خو لیکن خپل وطن چې دا اسلامي وطن دی، د دې حفاظت پکار دی او د دې حیثیت ساتل پکار دی. څلورم درس دلته وایي چې الاسماء الشریفه اذا قصد بها توحید الامه الاسلامیه فهذا امر حسن، لكن اذا قصد بهذه الاسماء الشریفه تفریق المسلمین فهذا امر مذموم وغير محمود. خسته نمونه، بعضې وخت کې ښایسته نومونه استعمالیږي، زه فلانی یمه، بل وایي زه فلانی یمه، نومونه ډېر ښایسته وي، خو د دې نومونو نه استفاده که چېرته ښه استفاده ترې وشي نو دا ډېر نیک کار دی.
خو که د دې نیکو نومونو نه بده استفاده وشي نو دا به نیک کار نه دی، دا مضموم کار دی، دا بد کار دی. مثلا دلته علما کرام ویلي دي چې اسم المهاجرین و اسم الانصار، د مهاجرینو نوم او د انصارو نوم، دا په قرآن کریم کې دې ذکر راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ذکر کړی دی، الله تعالی د دې ذکر په قرآن کریم کې کړی دی او هغې ته ډېر ګران نومونه ده او د ډېر مدحه دې راغلی ده. الله تعالی فرمایي والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. وسابقون الاولون اغا اول خلق چې په اسلام کې داخل شوي دي، من المهاجرين والانصار، دا آیت کریمه ده. مهاجرین چې دی په مکه مکرمه کې چې خلک په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې ایمان راوړ، بیا د هغې نه وروسته په بیعت العقبه کې هغې نه مخکې شپږ کسان د مدینې منورې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره په منا کې مخامخ شول او هغوی مسلمانان شول. ست نصمات طیبات من اهل المدینه المنوره، شپږ پاک نفسونه هغه د مدینې منورې نفسونه وو چې هغې راغلل، اولنی ایمان هغوی قبول کړ او بیا هغې راغلل. د هغې نه وروسته بیا دولس کسان راځي او بیا د هغې نه وروسته څلور اتیا درې اتیا کسان راځي، ښځې او نر راځي، مسلمانان کېږي او د هغې نه وروسته د اسلام دا دعوت خپریږي او بالاخره مدینه منوره ټوله مسلمانان کېږي. نو مکه مکرمه او مدینه منوره ټول ارض الحجاز په جزیرة العرب کې اسلام خپریږي. نو د دې نومونه ډېر ښه نومونه وو. الله تعالی وایي و الله تعالی ته دوی نه راضي دي او دوی د الله نه راضي دي. الله اکبر، یعنی دومره خواږه خلک وو. او هر وخت به په جنګ کې به هم چې دی موږ مخکې په غزوة بني المصطلق کې ویلي چې د مهاجرینو دپاره خاص یو بیرغ به وو او د انصارو به بل بیرغ وو. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله د مهاجرینو د انصارو سره څومره مینه درلوده. خو دا اسما او دا نومونه چې دي کله چې د خطا او د غلط نوم دپاره ذکر شول، د غلط معنا دپاره استعمال شول، نو په هغه وخت کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې نه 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 ودرېږئ، زه تاسو منځ کې موجود یم. یو وایي چې مهاجرینو راورسېږئ او بل وایي چې انصار راورسېږئ. نو دلته د بد نوم دپاره، دلته بد مطلب دپاره دلته استعمال شو. نومونه هماغه نیک نومونه دي، نومونه نیک نومونه دي، خو لیکن د بد معنا دپاره او د بد مقصد دپاره، مطلب دپاره دا استعمال شول چې هغه د مسلمانانو ترمنځ تفرقه ده او تعصبات جاهلی را تازه کول. دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته ویلي چې دعوها فانها منتنه، دا تعصبات قومي دا پرېږدئ، دا چې دی بوی تي راځي د دې نه، د دې نه بوی راځي، دا پرېږدئ. نو هماغه و چې هغوی صحابه کرام بېرته خپل حالت ته راغلل. زمونږ په زمانه کې څومره ډېر نیک نومونه دي، زه فلانی یم، دا فلانی دی، دا فلانی دی، دا فلانی دی، نومونه زخ ډېر دي. مذاهب په افغانستان کې حنفي مذهب مشهور دی، خو بیا بعضې مسلکونه دي، مثلا دا صوفي مسلک دی او دا بعضې خلک چې دي هغه سلفین حضرات دي او بعضې تبلیغي حضرات دي او بعضې چې دی اخواني حضرات دي. دا ټول دا نومونه دي یو بل باندې نومونه خو دا نومونه چې دي دا که د صحیح مطلب دپاره استعمال شو چې ټول په آخر کې په نتیجه کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو باندې او د الله تعالی په قرآن باندې منګولې لګول دي، نو او په هغې باندې لاسونه کېښودل دي، په هغې باندې عمل کول دي، دا ډېر نیک کار دی که ټولو نتیجه په آخر کې همدا وي. اما دا چې زه یم چې زه صوفي یم، دا وایي زه سلفي یم، هغه وایي زه سلفي یم، دا بل وایي زه خلفي یم، دا وایي زه حنفي یم، ابل وایي زه شافعي یم، او په همدې منځ کې موږ لانجې لرو، نو دا نیک نومونه دي د بدو مقاصدو دپاره استعمالیږي. دا صحیح خبره نه ده. ټول علما انشاءالله په دې کې ما سره متفق دي چې یعنی ښه نومونه هغې نه باید بدې معناګانې وانخیستل شي، او دا ټول د اسلام دپاره کار کوي، دې دپاره کوشش پکار دی چې په افغانستان کې زموږ یو اسلامي هیواد دی، اخته او انسان ټول انسانان د خطاګانو سره مخ دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، هر انسان چې دی بعد خطا سره مخ دی، اما بهترین خطا کوونکی هغه دی چې هغه
توبه وباسي. هغه بيته سامي الارته على عودته الصادقه الى الله والى الرسول عليه الصلاه والسلام. بيته صادقانه بيته راجرزيدل الله ورسول ته دا غي لارته راجرزيدل. دا چې ډیره مهمه خبر ده. نو زمونږ په زمانه کې دا نومونه زخ ډیر دي. زه خو فلانې خیلم، زه فلانې خیلم، او دا نومونه، او زه دایم او دایم او دایمه، دا نومونه زخ ډیر دي. خو الله تعالی او د هغې پیغمبر دا چې دی ډیره بده ګڼلې ده، چې دا په ټولو الله تعالی وایي چې ما تاسو چې د قومونه پیدا کړي سي جعلناکم شعوبا و قبائل. صحیح ده چې شعوب ملتونه دي، قبایل دي، دا قومونه دي، خو لیکن دا د دې دپاره نه دي لتعارفو، دا په دې خاطر چې خپلو منځونو کې ونه وپېژندئ سره. داسې نه دي ویلي چې لتجادلو، جنګ وکوئ خپلو منځونو کې، لاس واچوئ، ګریوانونه وشکوئ، خلکو سره ډزې وکئ، مړې وکئ. دا یې نه دي ویلي، دا خبرې نه دي کړي چې مړې وکئ، ډزې وکئ. دا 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 ناروا کار دی. زمونږ خلک په ډېره وړه مسله باندې د لویو قومونو تر منځ لانجې جوړې شي، دا په اسلام کې ناروا کار دی. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم بد ګڼلی دی، او ویلي دي چې دعوها فانها ممتنه. دا پرېږدئ دا قصې، د دې نه بوی د قومیت راځي. نو دعات او دعوتګر خلک چې دي، زمونږ علما کرام او دعوتګر، باید دې باندې کوشش وکړي چې خلک ټول په یو دسترخوان باندې سره راټول کړي. او که چا سره څه مشکل په فروعاتو کې، طبعاً دلته یو خبره واضح کول غواړم چې په اصولو کې موږ هیچا ته هم تېرېږو نه. د اسلام خپل اصول دي، اهل سنت والجماعه خپل اصول دي، په هغې اصولو کې موږ هیچا ته هم نه تېرېږو. که هغې د اصولو نه خلاف ذره قدر هم څوک مخالفت کوي، هغې سره موږ نه ودرېږو، بلکې مخالفت یې کوو. خو د علما کرامو دپاره پکار دي، خصوصا په افغانستان کې چې کثیر العرقیات ډېر قومونه پکې دي او ډېر قبایل پکې دي او مختلف افکار او خلک پکې دي، نو دلته کوشش پکار دی چې د قبیله او د خار او د سمت او د مذهب او د حزب او د تنظیم او د عرقیت، د قومیت او د رنګ او د وینې او د جنسیت او دا قصې، دا ټولې چې دی د منځه بوزو. او زمونږ الولا والبراء د اسلام د پاره وي. زمونږ چا سره چې دوستي د اسلام د پاره وي، که دښمني هغه وي د اسلام د پاره وي. او د حق باید په باطل باندې بری ومومي. زمونږ دعات باید دا کوشش وکړي، زمونږ دعوتګر ورونه او خویندې دا چې دی باید کوشش وکړي چې د مسلمانانو تر منځ د محبت فضا او د محبت او د مینې ولولې را تازه کړي، او د هغې تر منځ باندې ښایسته عقیده هغې ته واورئ، معلومات ورته ورکړي، او اسلامي معایر او ارزښتونه دا چې دی هغې ته ور واورئ او هغې پرې پوه کړي. وطني یعنې په مجموع کې که دا ووایو چې زمونږ خلک، زمونږ دعات باید موږ خلک دې ته را وهڅوو چې هغې اسلامي او ملي پولو ته پوره احترام وکړي، نو دا به ډېر لوی کاري. پنځم درس چې دی او پند چې دی، هغه دا دی چې یو مسلمان رهبر او مسلمان لارښود او ولسمشر دا چې دی باید د خپلو خلکو سره ډېر په حکمت باندې وچلیږي، او خپلو ملګرو سره ډېر په حکمت وچلیږي. اگر که بعضې ملګري چې دی یعنې په دیندارۍ کې مشکل ولري، د هغوی سره ډېر په حکمت باندې وچلیږي، او هغه باید صحیح لارې ته راتاو کړي. دا حکمت د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په غزوة بني المصطلق کې دلته موږ ولیدل چې څنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فتنه چې منافقینو راوپاروله او هغه یې محوه کړله او هغه یې د منځه یووړله. نو د ابی بن سلول زوی چې هغه راغی او هغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وویل چې یا رسول الله، زه خبر شوی یم چې ته زما پلار د هغې وینه ته هدر اعلانې او وژنې، چا ته امر کوي چې مړ کړي. هغه ورته وویل چې نه، ویل که مړ کوي نو بیا به نور خلک بیا مړ کوي، بیا به زه مجبور یم د هغې نه به زه انتقام اخلم، قومي مسله به ته جوړېږي، نو ما زه به په خپله لاړ شم، دا خپل پلار به مړ کړم. سبحان الله، د ایمان جذبه دې ته وایي، د ایمان جذبه دې ته وایي چې د پیغمبر په مقابل کې د هغې پلار بیا ادبي کړې ده، وایي چې زه خپل پلار وژنم ستا په خاطر باندې یا رسول الله. ورته وایي چې زه به ورشمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې بل نترفق به ونحسن صحبته ما بقي معنا. نه نه، ویل موږ به په هغې باندې ترحم کوو او صحبت او ملګرتوب به ورسره کوو تر څو چې موږ سره پاتې وو، چې موږ سره نه وو بیا به خپل کار کوي. نو هماغه چې هغه زوی
ډیر خوشاله شو په دې خبر باندې، او چې کله مدینه منورې ته را داخلېدل نو دلته خپل پلار ته وایي چې ودرېږه یې پلاره، وایي ودرېږه، فوالله لا تدخلها، مدینه منورې ته نشي داخلېدلی تر څو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا ته اجازه نه کړي، تر څو چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام را ورسېده او هغې ورته اجازه وکړه چې ورته اجازه وکړه. داسې دې ته وایي د ایمان قرباني او د ایمان جذبات دي. نو دلته علما کرام وایي چې دا بهترین مثال او اروع و اعلى مثال في الايمان والتضحيه في سبيل الله، دا الله تعالى لار کې قرباني ورکولو او د ایمان جذباتو یو بهترین مثال دا چې دی دا زوی را پاسې د پلار منه کړه د مدینه منوره داخلېدو نه، ځکه چې هغې ورته ویلي وو چې مدینه منوره کې به عزیزترین خلک اوسېږي او ذلیل به ته وځي، او پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې باندې ډېر خفه وو. خو د مدینه انصارو اسید ابن حضیر او نورو صحابه کرامو او دا زوی د عبدالله ابن ابی ابن سلول زوی چې هغه هم عبدالله نومېده، هغه ورته راغه ورته وویل چې نه زما پلار یې ودرولو، ورته یې ویلي چې پیغمبر عزیز دی او ته ذلیل یې، نن ته ذلیل یې، تا څنګه پیغمبر پسې خبره کړې ده علیه الصلاة والسلام. شپږم درس چې دی هغه دا دی چې د افق واقعه چې ده، چې د هغه تهمت چې په ام المؤمنین سیده عائشه رضی الله تعالی عنها باندې ویل شوی و، نو هغه تهمت وایي دی کې دا ابتلا وه، په دې کې شک نشته، خو دې کې اشاره هم وه دې ته چې انسانان چې دي ټولو ته دا مصیبت او دا جنجال رسیږي. یعنی هیڅوک هم د پیغمبرانو پسې چې خلکو خبرې کړي دي، موږ او تاسو څوک چې موږ پسې به نه کوي. امام شافعي رحمة الله علیه وایي چې د الله پسې هغوی خبرې کړي دي، د پیغمبر پسې خبرې کړي چې دا ساحر دی او دا مجنون دی، نو ما تا پسې به نه کوي، موږ او تاسو پسې به هم خلک خبرې کوي. وایي چې دې کې شک نشته چې دا حادثه چې وه دا د اهل بیت اهل البيت محمد صلى الله عليه وسلم كورني باندي او د سيدنا ابو بكر الصديق رضي الله عنه په کورنۍ باندې دا ډیر سخت کار و، خو لیکن ډیر سخت تمام شو، خو لیکن په دې کې لوړ حکمت واقع و چې هغه الهي حکمت پکې و چې دا خلکو ته ښکاره کړي چې د پیغمبر عليه الصلاة والسلام شخصیت هغه هم یو انسان دی، هغه هم چې دی هغه خو هغوی پاکوالی ورته بیان کړي چې دا ډیر پاک سړی دی، دا ډیره پاکه کورنۍ ده، او دا ورته دغه کړي چې یعنی چې د پیغمبر پسې خلک خبرې کوي، د پیغمبر کورنۍ پسې خلک خبرې کوي، او د په اسلام کې د دویم سړي چې هغه حضرت ابوبکر صدیق دی د هغې پسې خلک خبرې کوي، د هغې د لور پسې خلک خبرې کوي، نو دا ورته وایي چې لا احد یسلم من التهم والافتراءات، ورته وایي چې دا هیڅوک هم د دې افتراءات او بهتانونو نه په امان نه شي. یعنې دا چې پیغمبر کورنۍ ته په امان نه ده، نو موږ او تاسو په امان کې نشو کېدلی. نو الله تعالی فرمایي ورته وایي چې لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، اي مسلمانانو تاسو دا حدیث ځان د پاره شر مبولی، بلکې دا چې دی دا خیر دی، پرې دی چې تاسو معلوماتو شي پکې. او دلته علما کرام وایي چې امام ابن ماجه چې کوم روایت کړی دی په کتاب الفتن باب الصبر على البلاء، وایي دا داغې حدیث مصداق شریف دی چې هغه وایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي اشدكم بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل، وایي چې شدیدترین مصیبت چې رسیږي هغه انبیاءو ته رسیږي، بیا د هغې نه وروسته پسې همدغسې نیکان خلک او نیکان خلک، تر څو چې دا نن په اسلامي امت کې مسلمانان غټ غټ عالمانو پسې خلک خبرې کوي او د هغې پسې تهمتونه جوړوي چې تر څو هغې بدنام کړي. اووم درس چې دی دا دی چې په اسلامي ټولنه کې خصوصا په ټولو ټولنو کې، خو لیکن په اسلامي ټولنه کې بالخصوص او بالذات او په ځانګړي ډول دا شائعات پیخیږي، به شائعات خپریږي، او بیا یعنی په دې شائعاتو پسې تګ او هغوی پسې د ډنډورو پسې تګ کول دا صحیح کار نه دی، او باید څوک د ډنډوري ښکار نه شي. لکه حادثة الافق چې په مدینه منورې د مدینه منورې په ټولنه کې دا واقع شوه، او بعضې مسلمانان بدبختانه هغوی هم چې دی د دې ښکار شول او د دې تهمت ویونکو سره یو ځای په مجالس کې به کېناستل، نو مسلمانان باید د دې شایعاتو پسې لاړ نه شي، او بلکې هغوی تثبت ته اقوال وکړي، چا چې ورته ویلي چې تا پسې فلاني داسې ویلي دي او فلاني داسې ویلي، فلاني ویلي چې نه دا خو دا څوک دی، دا دومره زما په نسب باندې دومره غټ سړی نه دی، او یا مثلا د دې خبره زه نه منم، دا څوک دی، دا زما امیر نه دی، دا زما مشر نه دی، دا قومي مشر دی، خو زه د دې خبر بیخي نه منم، هېڅ احترام ورته نه کوم.
نو دا خبرې چې که چا اوم کړلې تاسو یې مرسوی خلکو ته، ځکه د هغوی زړه خفه کیږي. تاسو کوشش وکړئ د هغوی ته زړونو په منځ کې محبت پیدا کړئ، که هغوی بد ویلي که دوی بد ویلي، کوشش پکار دی چې د مسلمانانو تر منځ زړه بداوی پیدا نه شي. او بل چې تاسو ته چا احوال راوړل نو فتثبتوا اذا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، یو فاسق به تاسو ته احوال راوړي، یو دروغګوی به تاسو ته احوال راوړي چې فلانی داسې وي داسې وي، او تا به راګرمۍ، تا به په استفزاز کې راولي چې یو عکس العمل وښیې، تحرک کې به دې راولي، لیکن ته به کوشش کوې چې ځان کنټرول کړي، چې ځان ښه په دغه کې وساتي، تحمل والا انسان اوسي. باید وایي چې علما کرام وایي چې تاسو هر چا ته غوږ مه نیسئ چې هر څوک څه وایي، هر څوک چې څه وایي هغې ته غوږ مه نیسئ. وایي چې علما کرام وایي چې د دې دپاره چې د هغه د شایعاتو او د ډنډورې مخه ونیول شي، لومړی باید څه وکړو؟ لومړی باید دا وکړو چې قرآن کریم کې چې څه راغلي دي هغه د دې زموږ زمانه کې موسني ته زمانه کې تطبیقیږي. اوله خطوه، اول عمل دا دی چې دا خبره چې دې واورېدله دا زړه ته ورداخله کړه، او خپل ضمیر کې فکر ووه چې دا خبره یعنی ما پسې چې شوې ده دا څومره حقیقت به لري، دا به څومره، دا ولې دې خبره کړې ده دې ته، دا ټول جوانب یې باید وسنجې. او ځکه وایي چې ان تصیبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمین، ځکه وایي تاسو که عکس العمل وښیوئ د هغې په مقابل کې قیام وکوئ، امکان لري دا چې د تاسو بیا نادم او پښیمانه شئ په دې کار باندې، او هغه ته هغه کار صحیح نه وي، ستاسو عکس العمل صحیح نه وي. الله تعالی فرمایي چې د دې کوي ولولا اذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. مسلمانانو یو بل ته ویلې، ابو ایوب انصاری راځي خپلې ښځې ته وایي چې ښځې دا کا داسې به تا کړي وي لکه بي عائشه باندې چې دا تهمت ویل شوی دی. هغې ویلې چې زه خپله په ما باندې ستا ګمان راځي؟ هغه ویل نه، ګمان مې نه راځي. ویل چې نه راځي. یو په بل باندې ویل دا زموږ ګمان نه، چې په موږ او ستاسو په منځ کې ګمان نشته، نو څنګه په بي عائشه رضی الله تعالی عنها باندې، زموږ په مور باندې، امهات المؤمنین نه، دا چې دی ام المؤمنین ده، او دې باندې چې د دروغ ویل کېږي، دا بهتان پرې ویل کېږي. نو ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه دا خپلې ښځې سره دا خبره وکړه، او چې مسلمان یعنی کوم شائعه او ډنډوره واوري، کوم تهمت واوري، نو او د یو صالح مسلمان، یو دعوتګر، یو عالم دین، هغه په دې باندې یو مخلص انسان، یو عابد، یو قومي مشر چې هغه ډېر نیک سړی، او یو زمونږ یو پاک لمنه خور چې هغوی پسې دا تهمتونه ویل کېږي، نو دې باندې کوشش پکار دی چې د دې مسایلو کې ډېر احتیاط وشي، ځکه دا د وایي دا د دأب الجبناء وضعفاء النفوس الذين يعملون من خلف الأستار بتلفيق أخص التهم الباطلة ولكن إن ربك لبالمرصاد. وایي چې دا بعضې خلک ډېر ضعیف النفوس خلک شته چې هغوی دا جبناء ویریدونکي خلک دي، ډېر ضعیف شخصیته خلک دي، هغوی د خلکو پسې خبرې کوي، او هغوی د قوي شخصیتونه او هغوی حیثیت خرابوي، هغوی ته ضربه رسوي. دویمه خبره دا ده چې کله تاسو ته چې دی یعنی په دې کې دلته موږ ویلې چې دا منهج د شایعاتو ډنډوره چې د تا اورېدل کېده، یوه خبره پکې دا وه چې زړه ته دا خبره داخله کړي، ضمیر کې خپل ضمیر او وجدان کې فکر وکړي. دویمه خبره دا ده چې د دې دپاره یو دلیل باید پیدا شي، دومره غټ تهمت باندې یو دلیل پیدا شي. الله تعالی ورته وایي چې لولا جاءوا علیه بأربعة شهداء فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. سلور شاهدان دراولي چې دا کار رښتیا هم شوی دی، او هغوی د شاهدي د دې ووایي چې بالفعل موږ دا کار لیدلی دی، نشته شاهدان. په همدې خاطر الله تعالی زموږ په اسلامي ټولنه کې دې باندې تشدید لګولی دی چې که دا اسانه خبره وی چې هر چا تهمت ویلې، نو هر څوک به راتلی په یو خور باندې او په یو ورور باندې به تهمت ویلو، او دا لانجې به جوړېدلې. خو په همدې خاطر اسلامي ټولنه کې په دې کې ډېر احتیاط پکار دی. نو کله چې شاهد وغواړي شاهدي او چې حقیقت ښکاره شي، نو په دې وخت کې څوک اصلي شاهد نه شي راوستلی. اتم درس او پند چې دی هغه دا دی چې د دې نه معلومیږي د غزوة بني المصطلق د حادثې نه، او د حادثة الافك چې ورته ویل شوی دی چې دا دروغ په بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها باندې ویل شوی، نو د دې
لس آیاتونه د دې په باره کې نازل شول. دا لس آیاتونه د ورځ د قیامت پورې دا تلاوت کیږي او د دې پاکي پکې بیانېږي. د دې فضیلت پکې بیانېږي چې بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها څوک وه. بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها هغه دې کې الله تعالی فرمایي ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم، دا خلکو چې افک او دا دروغ ویلي د افک ورته ویل شوی دی چې دا افک دی، دروغ دی، دا تهمت دی، بهتان دی، افترا ده چې د بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها پسې ویل شوی ده. الله تعالی خلکو ته دا واضح کړه چې دا خلکو دا خبرې چې کړي دي دا کاذبان دي. او بیا ورته د مسلمانانو فضیلت، د مسلمانانو سمعات او حیثیت، او باید ور دا مسلمانان په خپلو منځونو کې نیک ګمان سره ولري، بد ګمان ونه کړي. بیا الله تعالی د دې همدې حادثه الافك د دې نه خلک منع کوي چې داسې ګناه بیا ونه کوي. ګوره او اشاعه الفاحشه او دا د بدو خبرې او دا د پوچې خبرې، دا پوچ کارونو، دا ډنډوري به نه خپروي او د شیطان په قدمونو باندې به قدمونه نه اخلي. الله تعالی د خپلو بندگان نه مؤمنان نه دفاع کړې ده. او هغه کسان چې مسلمانانو ښځو پسې، مسلمانو ښځو پسې او پاک دامنو پاک لمنو ښځو پسې خبرې کړې دي او هغې پسې فاحشه او ډنډوره خپره کړې ده چې دا دوی دا بد کار کړی دی، نو دا الله تعالی فرمایي ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. اغا كسان واورو ویل اغا كسان چه ده مسلمانان و پاک لمن و خزو پسی خبری کئی، اغا غافلات چه اغا مسکنان ده زان خبری ندی، اما من ور پسی دندوری جوڑو، نو دا دندوری ما جوڑو چا پسی. وی لعنوا في الحياة لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. الله تعالى وي داخلك چې د خلکو پسې د ښځو مسلمانانو ښځو پسې تهمتونه او افتراعات تړي، دا الله تعالی وي دا وي لعنت پې شوی دی په دنیا او په آخرت کې به دوی ملعونین وي. ولهم عذاب عظیم، او ډیر سخت عذاب به الله تعالی ورکوي دوی ته. یوم تشهد علیهم السنتهم وایدیهم وارجلهم بما کانوا یعملون یومئذ یوفیهم الله دینهم الحق ويعلمون ان الله هو الحق المبين. الله تعالى فرمای چې هغه ورځ را یاده کوي چې په هغه ورځ باندې به د دې ژبې دی باندې شاهدي وي چې دی دروغ ویلې، دی دروغ ویلې، دا تهمت ویلې په بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت ویلې دی، دا به د دې ژبې به دا بیانې و ایدیهم د دې لاسونه به د دې شاهدي وي و ارجلهم او د دې خپې به د دې شاهدي وي. بما كانوا يعملون، دا چې دوی څه ګناه کړې وه، دوی خپلو کارونه کړي، دوی به دا ټول شاهدي وه چې دې انسان څه کول. او بیا ته راځي په بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت وي، ام المؤمنین د پیغمبر په ښځه باندې تهمت وي. الله تعالی فرمایي چې په دې ورځ باندې به د هر چا ته به خپل حقوق ورکول کیږي. او دوی وایي ټول پوهیږي چې ان الله هو الحق المبین، الله تعالی مبین او واضح او حق ذات دی. شپږم درس، نهم درس افه غواړم او پند او عبرت چې دی دا دی چې فضل الصدقه وي، صدقه او خیرات ورکول او کومک کول، لاس د خیر لاس او د نیکۍ لاس ور اوږدول ټولو خلکو ته او خصوصا اقاربو ته، حتی وان اساءوا. علما کرام وایي چې که چېرته بد هم درسره وکړه، خپلوانو سره خیر دی، تاسو سره کومک کوي. او ځکه چې حادثه د افک کوم واقع شو، فضل الصدقه ومد يد العون الى جميع الناس وخاصة الاقارب حتى وان اساءوا، مثل ما حدث في حادثة الافك مع مصطح بن اساسة. مصطح بن اساسة ده ابو بكر الصديق رضي الله عنه، ده خاله زوي، ده ودير غريب يتيم، ده ده خاله سروي خالي او ده ده حضرت ابو بكر الصديق بكور كي وسيدل. خو کله چې د بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها پسې دا تهمت ویل شو، نو دا مصطح دا هم راغی وي د خلکو په دې جلسو کې به ناست و، او د ابوبکر صدیق د دې لور پسې به دا ډنډوره کې اشتراک کولو. کله چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خبر شو، هغې ویل چې ده ته به زه هېڅکله دا کومک چې ما کول او دا زما په کور کې اوسېدلو سره د موره دا به زه ټولو باسم. خو دلته پیغمبر علیه الصلاة والسلام الله تعالی آیات نازلې، او پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویلي دي موږ ته چې تاسو وګورئ، الخالة بمنزلة الأم، خاله چې ده
لکه د مور په شکل ده. نو دلته ابوبکر صدیق بیرته خپل نیول کیږي چې دا به څنګه کوم، دا خو زه چې دا خاله مې د کور نه وباسم لکه خپله مور چې د کور نه وباسم. سبحان الله سبحان الله، د اسلام مقدس دین دومره یو خوږ دین دی او د هر چا حقوق پکې دومره، یعنی هغه شفقت او رحمت ته اسلام وګورئ تاسو بیا وایئ چې دا خو یو خدا شو چې دا مې د خاله ده او دا غریبانان دي، دا یتیم دی، دا بل هلک، دا به څنګه زه وباسم؟ نو الله تعالی فرمایي ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. وچی سوک چی مال لري، سوک چی د فضیلت خوندان دي، اغه دې په مسکینانو په فقیرانو باندې خپل خیرات نه بندي، په مسکینانو په خپلوانو باندې په مهاجرینو باندې اغه باندې خپل خیرات نه بندي، وي او عفو کی صفحه کی خیر دی عفو کی او غضب تیر کی ځان سراغی خلکو ته دا خیرات په مبندوا دا نیکی په مبندوا. الله تعالی فرمایي الا تحبون ان يغفر الله لكم والله غفور رحيم. اے مسلمانانو، اے ابو بکر صدیق، اے ابو بکر صدیق، ته چې په دې مستح بن اساسه باندې پیسې باندې دی باندې خیرات او دا خوراکه باندې وای چې ته آیا ته دی معنی ته نه غواړې چې الله تعالی تا ته بخنه وکړي؟ دلته دا آیات چې نازل شو الله تعالی وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل دا آیات چې و تلاوت کړه، وایي ابوبکر صدیق په ژړا شو، ورته وویل چې زه غواړم چې الله تعالی ماته بخنه وکړي. علما کرام وایي د سیرت په کتابونو کې راځي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به روان و، دا مستح بن اساسه به د لمنې نه ونیولو او لمنه به یې تراکش کوله، ورته به ویل چې ماما ماته بخنه وکړه، ما ته بخنه وکړه، ما سره ما نه دغه شوې، ته زما د خاله زوی، ته زما د خاله زوی، ترور زوی مې، ترور زوی ما ته بخنه وکړه. هغې به ورته وویل چې نه یې کوم، تا زما د لور پسې تهمت کې اشتراک کړی، تهمت ته ویل زما د لور پسې، خلکو ډنډوره خپره کړې وه، تا ورسره ولې اشتراک کولو؟ ته خو زما خپلوان مې. په همدې خاطر اوسنۍ زمانه کې موږ په افغانستان کې زموږ د خپلوان نه ډېره تمه یي چې خپلوان باید د بل خپلوان په مقابل کې داسې په یو بدۍ کې اشتراک ونه کړي. ټول مسلمانانو ته دا امر دی د هېڅ مسلمان په مقابل کې هغې باندې تهمت ویلو کې څوک اشتراک باید ونه کړي، او خصوصا خپلوان د خپلوان پسې ډرامه خپره نه کړي. نو هغې ورته ویلې چې وایي دا به کش کولو، او د هغې وایي لمنې نه به یې کش کړو، ورته به ویلې چې ما ته بخنه وکړه یا ترور زویه، ای د ترور زویه ما ته بخنه وکړه. وایي به الله تعالی دا آیات چې نازل کړو ورته ویل چې الا تحبون ان یغفر الله لکم والله غفور رحیم، آیا تاسو نه غواړئ چې الله تعالی تاسو ته مغفرت وکړي او دا ټول ګناهونه درته معاف کړي؟ حضرت ابوبکر صدیق ورته وویل چې بالکل زه غواړم دا، او بس زما د خوا معاف دی. بیت مستح بن اساسته او په امام معجم الکبیر کې امام طبراني رحمت الله علیه روایت کړی دی او امام نسائی رحمت الله علیه روایت کړی دی، هغه وایي چې د دې نه وروسته دوه چنده کومک به هغې ورسره کولو ابوبکر صدیق، ځکه په قرآن کریم کې د آیت نازل شو ورته ویلې چې دې ته اولو الفضل ویلې چې ابوبکر صدیق اولو الفضل انسان دی، دا د فضیلت والا انسان دی، دا د الله تعالی دې ته دغسې یو ښه خوی ورکړی دی. لسم درس چې دی دا ده چې یو مسلمان رهبر، مسلمان ولسمشر، مسلمان رئیس جمهور باید د خپل د قومونو مشرانو ته ډیر خاص احترام ولري، لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جویری رضی الله تعالی عنها، ام المؤمنین جویری رضی الله تعالی عنها پلار چې هغه راغی او هغې قومي مشران راغله د بني المصطلق قبیلی، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغوی ته ډیر عزت ورته ورکړل او ورته ویلې چې تاسو هم فضیلت لرئ او ستاسو لور هم چې د ډیره مبارکه ښځه ده، او د دې لور په برکت باندې دا ټول قوم ته معافي وکړه. نو دلته علما کرام وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم واده د جویری رضی الله تعالی عنها سره دا په خپله چې ډیر لوی اهداف درلود، سیاسي اهداف درلود، اجتماعي اهداف درلودل، ټولنیز اهداف درلودل، او مادي او معنوي اهداف درلودل، په دې خاطر دا یو ډیر مبارک واده او دا ډیره مبارکه ښځه وه، ځکه د دې په سر باندې د دې په خاطر باندې په سلګونو خلک د بندیخانی او زندانونو نه دا خوشې شول. او کله چې د دې پلار راغی مدینه منورې ته، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې د پلار او د دې د کاکاګانو او د قومي مشرانو ډېر عزت ورته وکړه، او هغوی ته دا ثابته کړله چې جویریه رضی الله تعالی عنها اوس د آل البیت المحمدي، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د کورنۍ یوه غړې ده،
او پام دی خاطر دا غی ډیر قدر وته وکړه. ام المؤمنین سیده جویره چې دا په احادیث په کتابونو کې و احادیث روایت کړی دی، او دینه چې عبد الله ابن عباس هم روایت کړی دی، کوریب هم روایت کړی دی، مجاهد هم روایت کړی دی، او یحیی ابن مالک الازدی د ټولو روایت کړی دی. بل اضافه دا ده چې دا صحابه و، او بل دا و چې ام المؤمنین و. دلته یو خبره ذکر کوم چې مخکې د فضیلت بی بی عائشه رضی الله عنها کې زما نه هېره شوه، هغه دا ده چې په اسلامي امت کې د محدثینو امامانو دا ذکر کړی ده چې او تراجم د محدثینو کې چې ابو هريره رضی الله تعالی عنه 15000 او 1400 احادیث ذکر کړي دي، 15000 نه پورته احادیث هغه روایت کړي دي. او ام المؤمنین بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها چې دغه په ټول عالم اسلام کې دویمه ښځه ده، یعنی دویم شخص ده، یو ابو هريره چې 15000 نه پورته احادیث روایت کړي، او دی چې ام المؤمنین بي بي عائشه رضی الله تعالی عنها چې دغه 1400 او 1500 احادیث روایت کړي دي. نو دام ډیره لوی عالمه ښځه او ډیره د اسلام ډیر دین چې دی، د دین ډیر احکام خصوصا د خزو احکام هغه چې دی موږ ته د بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها روایت شوی دی. همدغه قصه لکه د جویری رضی الله تعالی عنها چې وه په همدې شکل باندې صفانه بنت حاتم طایی چې هغه په غزا کې په یو په دغه کې مسلمانان نیولي وه په یو سریه کې، او هغه یې راوستله مدینې منورې ته. هغه هم د چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته مخامخ شو ورته ویل چې پلار مې مړ شوی دی، ولی الامر مې مړ ویل پلار مې مړ دی او ولی الامر مې تښتېدلی دی، ورته ویل ته څوک یې؟ ویل زه د حاتم طایی لور یم. ورته ویل ته هماغه د حاتم طایی لور یې چې ستا پلار ټول عربانو ته به ډوډۍ ورکول، د هغې سړي لور یې. هغې ورته ویل اوس د هغې سړي لور یم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم امر وکړ، ویل دا خلاصه کړئ د بندیخانې نه، او دا خپل کور ته یوړه، د هغې ته خپلو ښځو ته حواله کړه چې د دې جنۍ ډېر عزت یې وکړي، ډېر قدر یې وکړي. او هماغه چې بیا یې هغه دا هغه هم خوشې کړه، د هغې د قوم ټول خلک یې خوشې کړل. ویل د دې پلار چې وو دا ډېر سخي سړی وو، ټولو عربانو ته یې ډوډۍ ورکوله. د دې پلار چې وو، د دې ورور چې وو عدی بن حاتم، بیا چې دا لاړله او هغه ورسېدله شام ته، خپل ورور ته یې ویل چې بیرته لاړه شه، بیرته ته لاړ شه، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حاضر شه، او هغه تا ته معافي کوي. هغه چې کله راغی او هغه مسلمان شو، عدی بن حاتم بیا وروسته لوی صحابي وو. عدی بن حاتم چې د حاتم طایي زوی وو، هغه د عربانو ډېر سخي سړي زوی وو. نو هغې ته په روایاتو کې راغلي دي چې هغې ته څوک راغی، ورته ویلې چې موږ ته زموږ واده دی یا لوی مجلس دی، زموږ یو دولس دیګونه یا لس نه پورته دیګونه ورنه وغوښتل. نو دې غواګانې غویانې حلال کړل، او هغه په دیګونو کې غوښې ورته واچولې، وریجې ورته واچولې، او په هغه وخت کې غنم او یا وړه ورسه چې وو هغې ورته واچول، او ډک دیګونه یې هغه خلکو ته ورکړل. صحابه خلکو ورته ویلې چې هغه خلکو ورته ویلې چې موږ خو تا نه ډک دیګونه نه دي، ډک دیګونه دې رالیږلي دي. هغې ویل نه، ماته د پلار نه دا ثقافت او فرهنګ او دا کلتور نه دی پاتې. ماته مې پلار ویلي چې تش دیګونه به چاته نه ورکې. دومره یعنی سخیان خلکو. او هغې ته ویلې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا جنۍ، دا ښځه صفانه بنت حاتم طایی، امن په همدې شکل باندې معاف کړه، او د هغې په خاطر باندې ډېر خلک آزاد کړل. یولسم درس چې دی او پند هغه دا دی چې د دې غزوې نه د بني المصطلق غزا نه موږ اخلو، هغه دا ده چې یو مسلمان رهبر، مسلمان ولسمشر، هغه باید د امت ته قضایه او سره په ډیر تدبیر او په حکمت باندې تعامل وکړي، خلکو سره د قومي مشرانو سره مشورې وکړي. مشهور واعظ شیخ ابوبکر الجزائري رحمت الله علیه په خپل کتاب هذا الحبيب يا محب کې دا ذکر کړی دی، 324 صفحه کې، وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د افک د حادثې سره او هغه د منافقینو د لانجې سره چې ماجرینو او د انصارو په منځ کې را برابره کړه، وایي څومره په حکمت باندې چلند وکړ. نو په همدې خاطر ټول مشران چې دي د اسلامي نړۍ مشران باید د اسلامي قضایاو سره ډیر په حکمت او په مشوره باندې هغوی سره تعامل وکړي. دولسم او اخري درس دا دی چې عزت چې دی، دا عزت په اسلام کې دی، عزت تعالی تعالی دی، عزت پیغمبر دی، عزت مسلمانانو دی، او په مجموع کې په اسلام کې عزت دی. او الله تعالی فرمایي من کان یرید العزت فلله العزت جميعا الی یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح يرفعه والذین یمکرون السیئات لهم عذاب شدید ومکر اولئک هو یبور. وی که څوک عزت غواړي، دا الله تعالی سره عزت دی، د پیغمبر سره عزت دی، او د مؤمنانو سره عزت دی. او سیدنا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه چې وی مهما ابتغینا العزه فی غیر الاسلام، وی که چې موږ
په غیر د اسلام د اسلام په دین نه غیر منګ عزت لټو نو هر مسلمان چې دا لټي هغه به ډیر بی عزت ای او هغه به خپل عزت ته لاس ورکړي ځکه چې عزت په اسلام کې دی اخیری خبرې کوم چې هغه دا ده چې د بن المصطلق غزا نه وروسته هم څو غزا سرایا او لښکرې پیغمبر علیه الصلاة والسلام واستولې دومة الجندل ته د عبدالرحمن ابن عوف په مشرۍ باندې او د فدک سیمې ته د علي بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه په مشرۍ باندې او د وادي القرا ته بیا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په مشرۍ باندې او د عورانیینو د کرز بن جابر الفهري رضی الله تعالی عنه په مشرۍ باندې هلته عورانیانو قبیلې ته چې هغه اوښان هلته هغوی بیا د مسلمانانو نه اخیستي او هغې مسلمانان یې مړه کړي وو نو هماغه و چې هغې ته دا لښکر هلته استول شوي وي د دې یاد مې ضروري بللو په دې خاطر چې د دې غزوې نه وروسته دا حوادث پیښ شوي دي انشاءالله په راتلونکي درس کې به د صلح الحدیبیه چې غزوة الحدیبیه مو ته ویل شوي صلح الحدیبیه یا د حدیبیې د سولې تړون ورته ویل شوی دی او د هغې نه د درسونو او عبرتونو او پندونو خبره به انشاءالله تاسو سره شریکوو تر هغې مو په لوی او لا یزال رب سپارم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.